د روس وال کړي دي وی ما باندې د قسم کفاره ده لسه مشکلان له خوراک ورکوم سوال ده دي چې د لس مسکینان په یو کور کې نو د یو کور له ورکولې شو دویمه ده او که دا خوراک زه قسمه قسم ورکم لکه دوه کیلو اوړه دوه کیلو وریجې یو څو لیټره پی یا غوړي نو داسې ګډوډ کولی شم او کنه جواب دا یاد کوي قرآن کې الله دا خبره ذکر کړې چې د قسم کفاره هغه یکې لسو مسکینانو د خوراک ذکر دی لس غریبانانو له خوراک ورکول غواړي د یو ټیم که دا په یو کور کې او که دا جدا جدا وي نو خو دا مسله حل شوه چې د یو کور له ورکولی شي دویم ورکی به خوراک پیسې به نه ورکوي ځکه چې الله اطعام ذکر کړی دی فکفارته اطعام عشرة مساکین الله یو خوراک به ورکوي او ما و تا د الله نه نشو مخکې کېدی چې مونږ نه پیسې به ورکو پیسو ضرورت ډېر دی نه خوراک به ورکوي دا خوراک ته بدلولی را بدلولی شي خو شرط پکې دا دی ګوره شرط دا دی چې دا هغه خوراکي چې د دې وخت د خلکو قوت وي او هغوی په دې باندې ژوند تېروي لکه ته راولګېدې څه دې غنم ورکړو څه دې جوار ورکړو وریجې دې ورکړې خو دا رزق دی که نه دې سي رزق چې دا وخت خلک په دغې باندې د هغوی ژوند روان دي چې قوت ویلې کېږي نو که ته دا بدل را بدل کړې څه خبره نه ده یو له دې وریجې ورکړې بل له دې غنم ورکړې بل له دې وربشې ورکړې بل له دې جوار ورکړو او په دې طریقې سره هېڅ حرج نشته لکه ګوره لسو مسکینانو له جوړه جامه اغېسته په کې مشتي که نه ها یو لته جوړه راواغېسته کاټن جوړه بل له دې جوړه راواغېسته بل قسم دا به کېږي که نه به کېږي کېږي هېڅ خبره نو چې هغه څنګه کېږي دلته دا به کېږي خو یو دوو خبرو تنبیه ورکوم ضرور پکې مونځ کېږي او دوه لیټره پی نو دلته دا خبره یاده کوي چې پی خو هغه څه نه دي چې هغه د یو علاقې والا رزق ګڼلی کېږي او د دوی ژوند ټول په دې روان دي نو ځکه پی که څوک ورسره زیاتي ورکوي هغه جدا خبره ده خو دې باندې دې داسې نه شي ویلی چې ما قوت یا خوراک ورکو دغه علاقې د خلکو یا د هغه وخت سره چې کم مناسب دي صرف په دوو حالاتو کې او سوال همیشه دا کوي الله نه چې الله مونږ ته علم نصیب کړي چې علم د سری که نه هر څه به ورته واضح مونږ وی پی مه ورکوه یعنې مه ورکوه مطلب دا نه شمارلی کېږي الا ده که زیاتي ورکوې څه خبره ده خو دوو حالاتو کې چې ته ورکې صحیح ده ستا کفاره ادا شو هغه دوه حالات څه دي یو چې ته یو بانډه کې ورکې او هغه بانډې والا یا بانډو وره خلک ټول په پیو ژوند تېروي دوی سه علاقې شتي که نشتي سحر ماښام د هغوی خوراک څښاک هغه څه دی هغه پی دي بس دکه څاروي ورسره یي او د هغوی نه پی او دکه نه دوی هر څه دي نو که ته دوی له پی ورکې دا کفاره څه ده صحیح ده دویم یو بل حال هم کېدی شي یو کور دی چې هغه غریبانان دي تا ته پوښتنه کوي چې د کور کې څو غریبانان دي لس دي خو په دې لسو کې دوه ماشومانان دي دوه کالونه لاندې د هغو پی څکي دوی له دا پی پکې ورکولی شي ولې دکه د هغوی خوراک ته جوړې پرې روان دي خو چې ته اوس غټ پټ سړي له صرف چې د یو لیټر پی دې راغېستي نو پی باندې به سړی څه وکړي صحیح دی ګیلاس دي سړی کله ناکله اوس هم په مخ یې نه څکو مونږه دا هم نه چې په مخ یې څکو چېرته کله ناکله بعضو خو لا دلته بالکل پرېښودي دا چې مو سور څکي وي دا معدې لګوي نو پی چېرته کله ناکله سړی وڅکي داسې ضرورت ورته نه دی چې د دې نه بغیر به خو اوس دې وریجې شوې په مخه یې خوراک کېږي غنم شو جوار شو اوړه شو او داسې پسې بیا ځه
نو په مسله پوه شوې کنه. هدف کې د غوړو ذکر هم کړی چې غوړي نه غوړي کفاري په خوراک کې نه شمارل کیږي. غوړي مستقل ځان له رزق او خوراک دی. غوړي د څه دپاره دي؟ چې خوراک پرې تیار کړي. زه اوس راولګم یو غریب له چې دی یو 100 لیټره غوړي ورکم، نه وریجې شتي، نه غوښه شتي، نه اوړه شتي، هیڅوک نشي. دی به دې څه کوي؟ هیڅوک نشي کول. که د خوراک سره غریب لما خوراک کړو، قسم کفاري خوراک ته تا ورکو، هغې سره دې ولږ غوړي مور کړو چې دوی پرې ځان له دا شی پوخ کړي، دا خو دې ښه کار وکړو. الله به درته اجر ډېر درکړي. خو دا پای کې شمارم، دا پای کې شمارم. پتن چې ورسېدی به که نه،